د محمد علی السلام د محبت دعوه کوي د په سنت عمل نه کوي اوس دغه ګیره پر خول خو سنت نه بلکې څه ده واجب ده خلیفہ صبره کې واقعیا بیان کړی د کوټه خواته یو موټروان روان ولاري روانه کړی او بیا کلندر سره بیا د کلندر ګیره خریاله او کلندر پاس په جنگله کې سپورو موټروان لاري روانه کړی د بل ځای یو ځای ودروله غږ روکه سړي غږ نه کوي شروع وخته شي مرد خو تعالی قدرت کله سړی اټ اټیک سي مرسي نو راکوزي کوي و یو ځای امانت خخ کوي د خلک امانت خخ کوي امانت خخ کوي نو چې بیر تر وګرځي کومه بیوس سامان ورسله خو سره وګرځي دوه کلی ترغه خلکو ته چې کومک را سره وکړي د سړی برا وکاو سړی سی وای قبر خلاص کوي چې دوم دا ورکه له حد خلاص کوي د ګيري سي د څونه ګيره خريله او په دا ار وخت پر ځای یو لړم سي خته ټول بدن یې سالم خو په مخ پر یې لړمان نه خته او د ګيري د وختانو په ځای باندې بیا ول دا ډریور بیا لاغه ورته قسم کړی چې زما بیا د ګيري یو وختنه کم تر دا ډریور هم ګيره خريله یو ځای په مړی کې ناسو وريځي خړې دا وريځي په دا ګيره کې باندې شي خلک ورته ول وريځي په ګيره کې باندې شي په ګيره پر لږ روح خندل دول ولا سي ګيره مې وريځي ډکه چې یو وختم پرې ما د ګيري عذاب په خپل سترګو لیدلای دی چې دا کلندر مې لیدلای دی چې په ار وخت پرې یو لړم نه خته خو ګيره څوک ته واجب ده دا د خريي یا لنډي دا د لنډو ګيري وار نه دي دا نو تر نورم سی بتر دي شاګر خري خلک په شرمېږي دا بل وس منافقت کوي وایم چې ما ګيره پرې دا و دا و چې ما څه کړی دي ګيره پرې او دا ګيره ده چې تر قبضه کمې دا خو ګيره نه ګيره څلور ګوتې ده دغه طرف ته دغه څلور ګوتې دغه مټ قبضه ته وایي دا څلور ګوتې ګيره به مخ ته دغه طرف ته وي دغه طرف ته کدي چا وای نه غټې ده تر څلور ګوتې به نه پرې کوي دلته دغه سي یو مټ په انداز څلور ګوتې به نه پرې کوي لدینه بعد زیاته کله چا سره خخ کاری ده پرې دې د جوک سړی د ګیره وګدا ګټ خور ترکاري کله چا سره بده ښکاري ده کاټ دې کې په مټ زیات دغه د سنتو د محبت رسول الله دعوه کوي خو په واجب عمل نه کوي ګیره خو سنت ورته خو طریقه د رسول الله او بل د شیطان د دشمنی دعوه کوي او هر وخت دغه موافقت کوي شیطان ورته دروغ وای دی دروغ وای غلا وک غیبت وک دا پنځم د جهنم د نجات دعوه کوي خو ځان خپل اورته اچي په خپل اوس دا وایي چې خدای مال چا وساتي له جهنم طرف ته بیرته هغه کارونه کوي چې هغه د جهنم په واسطه باندې چاته داخليږي جهنم شپږم د جنت ته داخلي دعوه کوي خو عمل نه ورته کوي جنت خو په اعمالو ده جنت په چیش پیدا کیږي په اعمالو موږ ګوري وس په رزق کې ټول خلک ستري دي الله تعالی وعده کړی د ما من دابه په الارض الا على الله رزقها الله وایي د حیوان ژوندۍ شي نسته په ما رزق نسته رزق څوک تر کوي الله او جنت په چیش پیدا کوي د خدای په رحم خو په اعمالو جنت خدا په رحم د الله خو عمل خو پورته کوي سیاتات د عمل ذمہواری درکړي د هغه د پرېخه د هغه ذمہواری د اخسته د رزق ته هغه ته جاپان او جرمن ته منډي وای ټول منډي وکړه مرګ حق بولی خو تیاری نه ورته کوي مرګ ارسلای منی خو مرګ څه غواړي په اسباب غواړي لوی سفر په دنیا کې کم یو د امور تاسو په جاس کې سپارسول د ځای سعودي ته لاړ ته پارس کوي کویت ته دوبۍ ته عمان ته د لری ملکو ته خلک سفرونه کوي دا غټ سفر د کده مرګ وال دغه دونین غزنه ده دا سفر ډیر غټ سفر ځکه دا به تر قیامت راتګ نسته د نر د پاره به قبر ته نامو پوری د خځې د پاره لګ لوړ او اول لوی له حد وړکای له حد خو بیا ځان ته دا ورته وي دغه موږ تاسیس دغه تر نامو پوری سفر د مثلا دومره زور ځای د پنځکه کې دا سفر تر ټولو سفر اوږده دغه ته هیڅ احساس له چا سره نشته په قبر کې به زه سوال جواب څنګه وکم اکم سه کم یو تانه شي باندې کې هغه تر سره سوال جواب برابرې کنه تانه والته ولا نن خو د کیس را باندې راغی ودرې دا ورته وایم دا ورته وایم دا ورته یو دوه ځای زم باندې سوایم اته به اره خبر ورته کوي مګر دغه خبر ته چا تیاری کړی ده نه د خلکو عیبونه بیانې خپل عیبوته نه ګوري هغه پښتانه وای بل سړي ته یو غوته نیو کېږي ځان ته څلور د څلور خو ځان تر خبر کېدی دا یو دي دته نیولې ولې هغه څلور ته دې نه درپام پتا کې څلور عیب په دکې یو هغه ار ورځ په مجلسو کې بیانوه حتی خپل ځان د خپل ځان به د بل کې دا د مسلمانۍ خاصانه ده او بل دا وي چې مړی پټوي خو عبرت نه ځین اخیستي سبب زم مرمه که به نه مرم او بل لسم دا ده چې د خدای نعمتونه خوري خو شکر یې نه ادا کوي دا موږ تاسو خوراک چکک دا نن سبا نعمتونه ګوري زه د عمرې ته تلم هلته دومره سخته ګرمي ده په حرمینو کې خو هلته پوره تنظیم شوی ده سړي اوبه سړي بوتلې کنډیشنونه ایسیګان حتی له ډېره یخه به موږ په عذاب په ګرمي کې بله یخه څه د باندې سپراوتې داسې لمر به اوسي اندازه به نه وه خو په د باندې کې بیا دغه شی دغه لګولي دي د اسپریګانې شیندي پکې ګرځي د اسپریګانې هم شیندي هوا هم اچي مال په دې کې رسول الله وخت تېر کړی د 3 کاله په مکه او مدینه کې نه پکای وو
نه یخی و نه سپری و نه ایسی و نه یخې اوبه وې نه سلاجه وه د ده او د ده صحابه کرامو جنتیانو پاکو صحابو ټیم تېر کړی دی 3 کاله کې یوه ورځ هم یخې اوبه چکلې دي یوه ورځ یې د سلاجې اوبه چکلې دي یوه ورځ یو بوتل دا موږ تاسې پیپسي ورته دا وپکه په زمانه کې خو جنت خو په دغه تکلیفو ده تکلیف یې تېر کړی د ټول جنتیان دي اصحاب نبي رسول الله اصحاب كالنجوم فبأيهم اقتديتم اهتديتم زما صحبه لکه د اسمان ستوري داسې دي که په کوم پسې اقتدا وکړه تاسې به جنت ته ځئ وجه دا ده چې هغو څه کړي دي په دین رفتار کړی دی او تکلف یې کړی دی نن سبا خو تکلف نشته دا موږ نعمتونه دي اوس ګوره په دغه کم چې کم په د مدرسه کې خوراک د مدرسې لخوا د چای د مدرسې لخوا د اوبه سړې اوبه هم د مدرسې لخوا راکېږي پکۍ د مدرسې د بیټرۍ د مدرسې د بجلي د مدرسې لخوا طالب بیا هم په عذاب خصوصا دا د خیمو والم ډېر په عذاب هلته خو خیمې ولاړي دلته چې راسي اوس هېڅ تم نه کښېني دومره ته کبر یې اخستی ښه ترې وویله خیر